امتحان سره ترامه امتحان خو ضروري هغې لپاره مکمل تیاری تاسو پوهېږئ اصل څیز امتحان د مطالعې سبب او 15 دن ستاسو امتحان ته پاتې 15 تقریبا دا راتلونکې هفته ده ورپسې بله هفته ده په بله هفته کې به ستاسو امتحان شروع کړي انشاءالله تاسو هغې لپاره پوره تیاری وکړئ نیک بخت و تقریرونه سر کوئ دور پسې شه بسم الله الرحمن الرحیم باب الاستعانة بالنجار والصناعة كأعوان المنبر والمسجد جی حضرت باب بس مولانا سے باب الاستعانة بالنجار والصناع في أعواد المنبر والمسجد خاص ما ترى متوجه استعانة بالنجار والصناع ما تقول قسم دی که ما چرته مونږه په مدرسه کې به خلکو بزم د جمعې په شپه کوو خو زما به د جمعې شپه کور وه یاره که یو ځل مې پکې چې د شرکت کړي اوم مې تقریر پکې نه دی کړی ما چرته په طالبې کې بزمونو کې یا په دا څه ورته تاسو وایئ دا چې تاسو ټریننګونه کوئ د تقریرونو والله که مې پکې تقریر کړي قسم مې سره بخاري په مخ کې نه مې لیکل د دورې حدیث په کال باندې صرف یو ځای کې تلو زمونږ یو دوست دی او د هغې دوست دی زمونږ هغه د مدرسې افتتاح کوله او مونږ لاړو مونږ هم لاړو مدرسې دا ټول استادان یې راغوښتي مونږ هم لاړو مفتي صاحب یې راغوښتی چې مونږ لږ مخکې لاړو او څه بعضې استادان راغلي بعضې نور راغلي یو مولوي صاحب ولې درباب کړی خدای پاک یې وبخښي وفات شوي مولانا عبدالحمید صاحب هغه د سټیج نظامت کوو هغه زما نوم واخیست دی به راشي زموږ د باباجي شاګرد دی به راشي تقریر وکړو او رب یرب وګلس د یګلوز وګلس د خدای تاسو په همو دا هم بې پیا دا څه په جنجال وړي دا دلته به سره ما وې تقریر نشم کولی خامخا به تقریر مولیان طالبان ناس دا زما اول تقریر ټول ناوه په شپږم نمبر اوس مې یاد شپږم نمبر او چې چا پروګرام جوړ کړی هم جم دی فاروق مولوي صاحب نوم یې دی هلته کې ملت اسلامیه مدرسه جوړه کړې ده خدای پاک ټول مولیان طالبان دي او دا زما لومړی تقریر دا به ویم څه یاره بس ورو ختمه رنګ زیاړه مړه بس خو ته مې ووې نو ته مې ووې دا زما لومړی نو تقریر واقعي ګران کار هم دی خو ما چې ته بزمونو کې نه دی زده کړی بس هغې نه پس او بیا د جمعې په مانځه کې یو ځل باباجي نو خلکو ویل چې ته به تقریر وکړې نو هغه تقریر مې وکړ خو خیر عوام الناس هغې ته مې بیانو هغې نه پس بیا شی شروع شو حاصل د مسلې زمونږ په کلي کې یو ملا دیوبند نه فارغ شو پخوا خو دا مولودونه ډېر کم او خلک به لرې ډېر ځای نه راتلل ورته او صاحب به په ځانانه به په کوټو ورته ناستې وې او دا لوډ سپیکر به یې د بازاره راوړه نو صاحب وي دیوبند نه راغی وي ملا دې نوم یې نه اخلمه دنیا خلق راغلل او جومات ډک شو لارې کوڅې ډکې شوې او چې څنګه دی راغی دې په منبر باندې کېناسته منبر دا موټې نه دي دی کلکونه یې ول څه وویم خلک یې په مولي څه څه چلې دا څه وایي راتکوزې کوي دا څه په دې شي چې دا نوم ناست چې نن پې کېناستم که نه او تاسو ته مې وکتله نو ما وایي چې اس منډې وایي غورځېږم کلک مې ونیو چې دې پرو نه زه پوهېږې په خبره نو اخی کار اسان کار نه دی ګران کار دی ګران کار مخکې دوا ګران کار دی اسان کار ما والد صاحب د خدای پاک دې مدرسې کې طالب هغه وایي چې ما تقریر او ما درس د ستاسو د اوتمانزو د مدرسې د مخبرې په دې مړو وخت کوي وایي دا ټول مې والي دي هغې به جیبه خوشته به وکړه نه چې مدرسې چرنیانس کې به چې ته وقفه شوه زه بارو وتم نو ما به تقریر شروع کړو چوکه راته یو مړی به مې به دا خبر دا ټول ماته کولي پوه شئ په خبره الحاصل د خبرې په خلاصه پوه شئ تاسو په مقابل کې خبره کوم موږ نه تاسو چې مضمونه کوئ نه ډوډۍ خورئ نه څه خرچې کوئ تاسو ته یې خبره کوم چې مدرسې د امتحان ششماهي پورې تاسو په بزم مکمل پابندي ښه او زه به امید لرم چې دا د نهو پورې تاسو مطالعه کوئ یا د نهو پورې کوئ بزم څه وخت پورې
شابه سي نو یو له پورې وسط مطالعه شي ها مطالعه به کوم دې ته ورسېږي یو له څه زما درته ته وایم چې یو له مخکې نه نو دني شي خبر خلاص ده بس وقت لهذا مطالعه او که خیر چې امتحان وشي نو بیا به د یو 2 میاشتې ټیم دا بزم د پاره درکو چې غټ امتحان ته بیا د یو میاشت پاتې شي بیا به در باندې بند خبر خلاص شو دی او پته شه استعانه بالنجار نجار منترکان ورته وایي او صناع مطلق صانع صناع مبالغه ده هغه چاته وایي چې صنعت کوي په سکه په لرګو د منبر کې والمسجد دا اعواد المنبر نجار سره لګيږي او دا صناع مسجد سره لګيږي تاسو په خبره سوچو کلمونه اعواد المنبر چا سره لګيږي لاس نشر مرتب نجار سره ځکه نجار په لرګو کې کار کوي او دا والمسجد چا سره لګيږي صناع عام صانع لکه ګلکار مزدور دا په جماعت کې کار کوي دا امام بخاری ولې راوړو اصل کې یو حدیث په فقط العمال کې دا هغه حدیث د یو وهم معلومیږي دا غي ازاله هغه حدیث الفاظ او دلی نو ځکه مختصر دی د سره جنبوا مساجدكم صناعكم جنبوا مساجدكم صناعكم تاسو جمعتون او ساته د صناع هغه دا معلومیږي چې جمعه کې نه وسو کار نه کوي جنبوا مساجدكم صناعكم نو پکې څوک دیوال وي نه څوک خټه کې نه څوک درګي بره جوړ امام بخاری وایي چې نه دا جایز دي په جمعات کې څوک صنعت کې جایز دي او د حدیث تا کنز العمال نه جواب درته کوم هغه سنت دي چې هغه په جمعات کې عمل د خپل ځان د پاره کوي لکه د جمعات امام دی درځي دي ټیلر دی او د جمعات کې ناس یو کپڑے په بیا خلکو له جوړای تاسو پوهیږئ یا واسطه کې جوړي په جمعات کې درنه او پیسې په ګټي نو هغه سنت دي چې د خپل ځان د پاره لګیا دي کسب او عمل کوي پیسې خپل ځان د پاره او کله جمعات ته مفاد د پاره عمل کوي دا ثاني لګیا دي منبر په جمعات کې جوړي د جمعات ته مفاد د پاره یا پول په جمعات کې جوړي د جمعات ته مفاد د پاره یا سبيل په جمعات کې جوړي د جمعات ته پیدا لپاره یا کوټا یا بل نو هغه امام بخاری جایز کوي وایي چې نو دلته کې کوم نجار دی نو فی اعواد المنبر لپاره وتر ولګاو ګوره مطلق اعواد نه لګاو د دې منبر نه معلومیږي چې دا عمل د خپل ځان لپاره نه کوي چا لپاره کوي جمعه که ځان لم یوصل اجر ګټي خو فائدہ چاته ده جمعه ته هغه چې درځي دي مناسب یا طالب اخو جمعه ته فائدہ نه څه ده نه فائدہ ده والمسجد صناع في المسجد لما مسجد تفعيل لفعل عقيد الأدواء نزوج بالمسيشة وفيه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو العزيز عن أبي حاتم عن سعد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى امرأة غلام في النجار يعمل بأعوانا حدث عليهن لو حكم بغلام ستاتك نجار دي جوړ کی ماذا فار لرګي يعمل اجلس عليهن نو مناسبت سبب سره دا منبر په بار جوړ کړي نا نبی علیہ السلام وطعام حکم کو چر دا جوړ کی کدل تک تا کو یو کو پورې تا دا خیر یو نه لګو چې ګوره ال تا کور به جوړي دل تبر وړي شابه دې وفي قال حدثنا حماد بن يحيى قال حدثنا عبد الوحيد بن ايمن عن ابي عبد الله رضي الله عنه ان قال يا رسول الله عائشة يا رسول الله الا اجعل لك شيئا تقعد عليه فان لي غلاما نجارا قال ان شئت فعمل الصوفي ان شئت بس نو جزاء مقدر ان شئت فعلي جزاء مقدر لا فعملت ان شئت جزاء لك ان شئت فعملي نو فعملت المنبر نو دا دې نو جوړ کړي ها د امرا وا نسبت عامل تکي دا غلام نو میمون یا باقوم دی ورپسې شه باب من بنى مسجدا او د جمعه د جوړولو فضیلت ذکر کوي ها ومن قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابو وهب قال اخبرني عمرو ان بكيرا حدثه ان عاصم بن عمرو بن بدر حدثه انه سمع عبيد الله القولاني انه سمع عثمان بن عفان رضي الله عنه وعنه يقول عند قول الناس فيه حين بنى مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم انه حتى قوله سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من بنى مسجدا قال بكيرا حدثت عنه قال يستوي به وجه الله یو نقطه دې هم لګوا جواب دا حسان لفظ دا منصرف ميل شي او غیر منصرف
عفان حسان که وزن د فعال اخلي وزن د چا اخلي فعال عفان حسان فعال نون بیا زائد نشو نفس کلمه نشو یا بولی منصرف دی ٹھیک شو او حسنه یحسنون شو نون د نفس کلمه نه دی حسنه یحسنون او دا عفنه یعفونون شو نون د نفس کلمه او کذا وزن اخلی دا فعلان حسان فعلان عفان فعلان عف يعف او احس يحس نو عجیب نون مزیدتین دا غیر منصرف نو منصرف هم بیلی چه غیر منصرف ومونږ غیر منصرف دا کواتو چې باید دی کې الف نون د مشاکلت تا وجنا هغه مشاکلت د الف نون مزیدتین سره مشاکلت هم لري دی وجنه غیر منصرف وایي او څنګه کې بچا طرفنا يقول عند قول الناس خلق په خبره او فيه مزكي دين بنا مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم هغه خبرې ولې وکړلې چې د رسول الله مبارک جمعه ته کچا او تاسو په بدعت دی پیسې دې ټول کو اسراف دی او تفسیر دی او ناری وی عادت وی انکم اکثرتم واني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من بنى مسجدا قال ابو بكر حسبت ذا مثال لانه قال يبتغي به وجه الله او بل روایت کشتا بنى الله له مثله في الجنه ذکر ذ خپل جوړم چې خپل کول جنت کې خدای را راځي بس او د خپل پیسې له کوم نوري وړي په لور سامان وي اوس مولانا ته مثله سامان یو بل حدیث کې راځي یو بل ذکر راځي من بنا لله مسجدا بیتا فی الجنه هغه بل ابل دی ادا بل دی من بنا لله مسجدا ولو كوقر قطعه ولو كوقر قطعت اگر کده چنچنې جاله ونی ولو كوقر وقر بار ته بوت ته اداره ونی کړه په خپل کې او جاله ته جوړه کی نو بنا الله له مثله في الجنه دا مې غرض دې پکې اوس د چنچنې جاله مرزه ته په جمعات کې جوړ کی راغی مثل څه پیدا او دلته مثله څه پیدا دومره تا جمعات جوړ کړه خوري پټېره دومره ځای په خدای جنت کې درکې مماثلت په کم او په کیف کې نه دی مماثلت په اخلاص دی مماثلت په کم او په کیف کې نه مماثلت په چا کې دی اخلاص کې تا اخلاص او استاد هغه وخت چې لګي پیسې د الله اخلاص په بیا راغی مماثلت نستو د الله اخلاص کې مماثلت شو زو پر پسې شه او د جمعه آداب درته ياخذ بنصول النبل نسل اوس په نظر شو اذا مر في المسجد جمعات کې لاول هو استغفر نه کوا او کله نه کول دي نو هغه چې کم اوس په نظر غلط کې ونی سب مسلمان ته ضرر په ونرسي دې باندې به قیاس کو چې اړه در سره تي کې بات نه ته تماچا در سره او خاص کې بات کا ټوپک در سره یو نو خلو ورته بات کا تاسو په کې بل مسلمان ته ضرر په ونرسي ها ومن قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان قال قلت لعمرو بن عبد الله رضي الله عنه يقول ما رجل في المسجد وما بها جناب فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم بن صالحة جزء مقدر سمعت جابرا قال نعم نعم بقي مقدر لي نو بس په حکم د غشي کې هر هغه چیز چې مسلمان ته ضرر احتمال پکې وي دا موزي زه پټ کوا بد کوا بل چا ته ضرر ورسي چې موږ جګړه به جوړ شي ها بس مولانا ته د ځان په کې خبر آسان شي مرور په مسجد کې راته باب کې خو امام بخاری کې اختلاف ته اشاره وکړه وریاض ساتا دخول مسجد تا د جنوب حائلې ناپسې په معنا یاد دي او مرور په پلار ته دا پنځه د ائمه ثلاثه ومنه دي چې په پریشایي علاوه د طریق مرور او شافعي څه سوي هغه نس په دلیل کې نشي یا ایها الذين امنوا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى هغه الصلاه مواضع الصلاه خلي لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى مراد تاخلي مواضع الصلاه حتى تعلموا ما تقولون ولا جنوبا او مواضع الصلاه کې مداخله کې چې جنوبيه الا عابر السبيل مگر فلا راځي او موږ ویل چې نه التر الصلاه نفس الصلاه قرات دی ولې تعویل پکې لا تقربوا الصلاه مذبقوا وانتم جنوبا وانتم سكارى کې نشي عليه
ولا جنوبا او مزمکه وچی جنوبی الا عابری سبیل مگر که مسافر عابری سبیل نه مسافر اخذو مسافر یو ځای کې شپه او د شپې جنوب شو اوس کله اعلان مینو دی یریږي چې د کور د خلک به شبهاونه کی نو خیر دې هغه ورته پته مو باندې صلات هغه مواد او صلات تخلي ممكن أن صلات تخلي شابتي وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابو الواحد قال حدثنا ابو بكر بن عبد الله قال سمع عن النبي رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم مر أرض جديد في شيء من مساجدنا ويوشيد مساجد زمن كي واسواقنا بنبذ الغشو وليأخذ على نسالها لا يعقل لخم ذلك فقط فلسرة يعني في يد بيده مسلمان مولانا امام بخاری میں اعلان شافعی سے استعمال ہوئی لکه ترجمه الباب مرور لفظ لگا او خبر عام اطلع من مر بشيء في المساجدنا من عام لكم جنوب دے وقال سوچتے تو جواب کما غدا کہ دا مرور للدخول بلا لاخذ الطريق دا مرور کوم مرور دی دخول دا هغه نه چې هغه کوم اختلافي مسله دا خو دې نه معلومیږي دا مرور للدخول چې جمعه ته داخليږي دا په اشاره بس دا اشعار متعلق مولانا سے یو روایت راغلی دی چې نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تناشد الاشعار في المساجد یاد شو نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تناشد الاشعار في المساجد هغه کوم معنات معلومیږي امام بخاری جواز معلومي او هغه موږ جواب دا کو چې هغه اشعار دي چې کوم مذمتي اشعار دي دا خذ صفته نه پته لو پر پته شه وبه قال حدثنا ابو اليمان حدثنا ابو اليمان قال حدثنا جعفر بن ابي قال حدثنا ابو بكر بن عبد الرحمن بن عوف انه سمع حسان بن ثابت الانصاري يسجل اباه رضي الله عنه قوا بي قال قسم لكم والله آية تولد عليه السلام يا حسان اجب عن رسول الله بفاتحك اللهم ايده بروح القدس ابو هريره نعم تناشد جواب شو کرنا شابته جمعات کې اصحاب الحراب په حربو باندې ټریننګ کول حرب هغه نه دي ته وای اذا عام نه دینه لگا وړای ټول وشتل کې وشتل دا څنګه چې حضرت وحشی رضی الله عنه په حضرت حمزه رضی الله عنه وشتل په جمعات کې دا جهادي ټریننګ کول له حکم دی امام بخاری جواز معلومه ٹھیک تا موږ فقها ورته جایز وای لیکن ما د طویل چې د دې جدينه به هغه د مراد کو چې کم غیر مختصل الصلاه د مسله باندې پوره جوړ شي شبته قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن سعد قال حدثنا عن ابي جهل قال اخبرني بن زبير ان عائشه رضي الله عنها وعنه قالت لقد رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم باب د حجره زمان او حبشان يلعبون دوبي پوری په جمعات او نبی هم یستر نیمات پرده کړو په صادق پر انظروا الى لاعبه کذراغ داغي لوبو ته وکړه هغه بلا حرب باندې کول قال ابراهيم بن مدر قال حدث ابن وهب قال اخبرني عن بشار عن عائشه قال رايت النساء الحبشه يلعبون بخيراتهم بمناسبات شو ورجمات کې جهاد الثاني کول په ثابت شو او ثابت الحديث او زي ما خبره سری یو خدای کول پردینه پس خبره ده چې ورته صدر لګولې یو خلک سره تقول یو نه شاوتی نه یو ثابت شو ها باب ذکر بیان الشرائع من بریت المسجد اصل کې بیا په یو روایت کې راغلي دي چې نبی رسول الله اوغد حدیث جنبوا مساجدكم صبيانكم ذاتها جنبوا مساجدكم صبيانكم ومجانينكم وبيعكم وشراءكم وخصوماتكم ماغینا خدا معلومی کې بيع شراء په جمعه کې ممنوع ده امام بخاری وی هغه انعقاد ممنوع دي او ذکر د بيع د شراء جائز دي په منبر وی دا حلال بيع عادت د دې ذات کوي حرام بيع شراء مکوي ردا سدا نو که احکامات د بيع شراء بیانې هغه جائز دي چې کوم حدیث کې ممانعت هغه انعقاد تجارت کول په جمعات کې دي هغه معتکف لجائز دي خو مبيعه په جمعات ته نه داخلي معتکف لجائز دي خو مبيعه په جمعات ته نه داخلي دوسر پته وفي حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان بن يحيى عن عبد عائشة رضي الله عنها وعنه قالت أتمنى بريدة تسألها في كتابتها فقالت في كتابتها في تعاون كتابتها بدل كتابتها فقالت عائشة ودين الشيخ عفيت أحلك سامانك مقدر ذخا نتبع مكاتبة خو نخل سيكي دا خو مكاتبة وا نه مطلب دا دی چې تبه ځان عاجزه کې د بل په بیا واخله
یا ممکن ده دې سره لا بدل کتابت نو کله ورته ځان له څوک ګوره ته څوک در پیسې درکې نو موږ به مکاتبه کوو خو شي په خبره دوه لري ويكون الولاء في ستا ولا بزمي ولا في جندل وقال اهلها ان شئت كذا فقد عائشه وتزوج قل لعائشه ان شئت ستا فقي نعاتيتها ان شئت كتاب صديقي تلها وارثان وتوي وبالواسطه عائشه ستا فقي نعاتيتها وركدي لما بقيا اذا من بك بيسي پوری دي دینه معلومی کی دا چې بدل کتابت شوی ورکا ولا وقال سفيان مرة إن شئت أعتقتها استقوخي ماذا ذلك دا راجح ده څه مطلب مونږ به در باندې خاص دا بدن عاجزه کی یا بدل کتابت نه شي موږ در خاص کو نو اعتقتها خو الوت غیر مالک شي کنه او هو اعتقاد څوک دی مالک کې غیر مالک نو چې عائشه ته ویته ادا کوي مالکی کی بسنګا په بیا وای مخاطبه خرسي کی نه زبعنا یا بخرسي یا عاجزه شي بیا خرسي او ولا بدل ما ولا بين النبي فلما جاء رسول ذكرت الله خبر ذكر فقال افطر فيها واخلا فاتقيها ورافطاريها نو معلوميږي شابته یا خدا جنه مخاطبه شوی نو روایت کمزور دي کما بقيه پکې دي اراده د کتابت شو او یادا چې دا بدن عاجزه کی واپس به وینځي چې دا او انما الولاء لمن اعتق لا خير له ثم قام رسول الله على المنبر وقال لما تسائلا قام يصدق وتبي يقول رسول الله صلى الله عليه المنبر وقال ما بال القوم يشترون شروطا ليس في كتاب الله لا يشترون ذكر في هذا الله في كتاب بنشتا من اشترى شرطا ليس في كتاب الله فليس له اگر تستل کرتے ولي ونوي دا ولا لمن اعتقد ليس لا تخرج كتاب بنشتا رواه مالك عن عمرو عن بريدة وذكر ولم يذكر سعيد المنبر ذا بريدة وقال أي كسائل المنبر ذكر نشتا قال علي عليها وسبحان عليها عبد نحو وقد جاء ابن عون عليها سمع العبد قاسم عائشة مناسبة سري ابتاعيها أقول أو بمنبر سوي نبي كريم صلى الله عليه وسلم كم ذكري تقول كتبت بمنبر كذكر نشتا بيع ولا شراء لكن نبي كريم صلى الله عليه وسلم ذكر بيع ولا شراء ذكر دا حديث مختصر دی بل ذکر راغلی دی ښا بل ذکر په دې حدیث کې د بیع او شراء مکمل ذکر کې من ابتاع لفظ چې چا یو زواغ لو اعتقها او زاد اطلاق نو انما الولاء له ولا دار شوا ورپسې چې مولانا جمعات کې یو ستړي ملازمه د دې تاسو طرف کول دی ولې نه بدې نه راځي طلب د دې نه کول شي او ملازمه مرسله کول شي شبکه نه قال حدثنا ابو طالب محمد قال حدثنا قال ورنا قال قال وسعيد بن عبد الله بن كعب بن مالك عن عائشة رضي الله عنه انه قال طلب ده عبد الله ده شعب كعب بن مالك ده ابن عبد الله ابن ابي حضرت رضي الله عنه نته كان شو كعب عليه فاغبان تدوقوا فيه بها او په جمعات کې تقاضا فی المسجد دا نه چې دین په جمعات کې نه تقاضا فی المسجد ملازمه مقدمه مناسبت شو اوازونه پورته شو حتی سمع رسول الله صلی الله علیه وسلم او په خپل کور کې مخرج الیه ما حتی کشفا ذلك فرض له حجره خپلې فنادى يا كعب لبيك يا رسول الله قال زعم دينك هذا نمت اشاره وكتنمه متذاسه فوقع من فريدو قال لقد فعلت يا رسول الله قال قم والتفات فقضه وركذا ما بقي في دين ما بقي دين شو لا ولا ورثه ودينا معلومه شو جمعات کې دین طلب کول ملازمه دی وته نو چې ګناه مکر توبه وباسه تا ولې مطالبه کوله تر دمره چې فیصله وکړه د دوه قضیه دي دا رفع د صوت انا د جمعات کې ورپسې شه باب كان الناس يواجه الشرع والهدي والعلم دیران د جمعات صفا کې دا غي کوم خاصه خاصه کوي تکر شوی التقاط الخلاف ورزول د سوکلو د خاصه خاصه او د لرجو من المسجد ویګه جمعه صفائی د غرض د امام بخاری شابه وفي حدثنا سليمان بن عمرو قال حدثنا عمرو بن زيد عن ابي هريره رضي الله عنه انه او ابي ما انت كان يقول من المسجد فقال دا قضا بالروایت کې راځي جمعه د صفاقو د مناسبت سبا يقوم دا جمعه چوټي موټي خاصه خاصات وغيرها د الخوات فماذا يا فماذا فسأل النبي صلى الله عليه وسلم عنها بمرش فقال فذا خذنا خبرنا
ناغوی چې غریبه غونډه خزر ولشي بدلوني على قبره او على قبرها تسليم كقدر قبرها وانا فاتا قبر صلى الله عليه دینه زماره باندې جمعه صفای او که څوک نه ګړې خلک په دې وخت کې څنګه کې د خپل کېرو څوک نه جمعه صفای او بلدا چې دا جنازه على القبر دا خصوصیت د نبی عليه السلام د څوک نه شي هذا رسول الله مبارک خصوصیت او تواضع د نبی عليه السلام د معلوم شو صحابه سره محبت هم معلوم شو شابه اوس د خمر تحریم سمانا چې په جمعات کې اعلان او چې خمر حرام د ناجایز امور نو مغشتل په حیثیت د بیان د احکامات زنا حرام ده ورنه میواره دی واسط حرام دي قتل حرام دي کویږي خمر حرام دي دا جایز دي اته نو دا وهمونه کې چې دا خو ناجایز دي نه دي نمونه په جمعات کې غشتل ممنوع دي نه من حيث الاحکام تدين الاحكام على الشيء شباب وبه قال حدثنا عبد الله بن حمد عن عائشة رضي الله عنها وعن أنزلت الآيات في سورة البقرة نزلت جي كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إلى الناس فقرأهم على الناس فحمل الشجرة بيان حرمة تجارة الحرب مقدمة شباب جمعة خادم بالکل فقال کیونی سی کہ جمعة صفائی کی جمعة خدمت کی قال ابن عباس إني نذرت لك ما في بطني محررا للمسجد يخدمه القرآن ذكره إنكار ونكر معلومي كده في جماعة سفارة عادل نوكر نولي شيء وفيه قال حدثنا أحمد بن واحد قال حدثنا أحمد بن واحد بن أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأة زوجها تقوم بالمسجد ولا تقام كثير جوان فذكر حديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى على قبرها اسیر یا قرضدار جمعات کې ساري تل شي دا یو قضا ورته کې فائدہ به چې د خلکو ته پته ولګي چې دا سړی خبيث دی خلک بم ځان ساتي او دې بم توبه غار شي ها وفي قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا محمد بن نافع محمد بن جرير رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن عشت من الجن تسلق دا کہانی حمله او کبا مبيگا او کلمه او قال کلمه نحوها ولي حمله وليقطع عليه الصلاه بموت قطعه نو قادر كما الله تعالى ده وعرف وانا اربط ابو كده وطبعا كده استنى الجمعه فالصباح كده اخذت نظر وطلع كله ومرايات يقول له سليمان عليه السلام لي رب هب لي ملكا لا ينبغي لاحد من بعده قال روح فرده خاسئا خشك عليه السلام دلالني ولي يو خاسئا فدين هل كده مطرود خبيث خاسئا شيخ شبه هذا سبق له فرض ومولانا سيبو دینه ته معلومه چې مناسبت سبب سره چې ما تعالی او د دې غرض له وجې نه تعالی ګوره جمعه کې قیدی تعالی شي او پرې باندې غریب هم قیاس تا او ته سوال وکړه سوال دا دی چې دا مناظرې سمانه چې دا د دعا د سليمان نه راځي شو سليمان عليه السلام رب هب لي ملكا لا ينبغي لاحد من بعدي ما لذات باشي راکې د بل چا لپاره مناسب نه دا په پیریان شرط کړو پیریان له صداګانې ورکول قرآن حکیم کې راځي کنه چې پیریان له سزا ورکو ذریعہ ته وټي به ورته پیریان کې نه تلپا ها نو يعملون له ما يشاءون بالبل ومن يزيد منهم عن امرنا يذيق من عذاب السعير ومن يزيد منهم عن امرنا يذيق من عذاب السعير النبي عليه السلام هم دي تلل نو سليمان عليه السلام هغه دعا کې لستمه چې هغه تلل نبی عليه السلام هم تلل تاسو پیګه ذکر فرضه خاص ته آن تاسو راځو اوس مولانا سیو بلی اشکال لري چې شیطان شو یا جنی شو د خو تشکل په اشکال مختلفه وکړي نو څنګه به تعالی چې وتاوي او په غټ لرګي بډي متاړي په دې بدن په شکل د مار کی یا په شکل د نیکی بچینو بخوي خبره پیدا څه قانون درته خیمه چې شیطان تا یو ځل یا جنی چې تا یو ځل غیر څه په کوم شکل تر څو چې تا خو شکل نه دی شکل نشي بدلوي دا قانون دی یو دی نه وایو دا څنګه کړه لازم او دې په شکل د انسان هله به دې شکل بدلی چې تا د تسلط نه باسي او تر څو چې تا په تسلط کې دا نشي بدلوي اوس په کې یو نه بابا خو دې په اوس مړ دی سمندر شاکا کړه دا چاپلا اگر اتوی وی د شپې دا په خواله مړي بکیدل نو دا لوډ سپیکر په نه موبایل وی نو دا مړي وشو نو ما سوال جواب کولو هغه سرکیتا دې موږ دې محلي خلک په سرکی کې باندې
وی ما چې راته د شپې پاسه وختي به لاړ شم د شپې وختي لاړم پیاده به خلاص کړم نو دلته یو مقبره ده اوس چې کله مقبره ورته وي په خوا ډېره درنه وه اوس ورسره خوا کې کورونه جوړ شوي مخکې کورونه دومره درنه وه چې مازدیګر ماښام نه پس به ډېر څوک نه شو تللی وایي چې ډېر او سوله کېدم ګډوډ دا ما ته په خپل اپریشن کړ ما یې سر پرېږد دا پټین راته وی ګډوډ وی او چېرته فکیانه به پاتې شي یا کور نه به راوځي وی دوه خپې مې یو لاس کړي دوی بل کړي د یوګه مې د پاسه راسو وی شعر اوږدېده او دغه ته ورسېد ځمکې ته ورسېد خو مخته شعر ځمکې ته ورسېد وی ما ورته چې کونه ټینګه کا دندې چې ته دندې به وځم ته فلک یارې وی قسمونه یې شروع کړي زما خدای قسم که بیا مې دا کار وکړ نه چې نه دې پخېله نه دې بوځم باندې څه چې نه سخت دا ذهن د زړه نه شي نه چې دا څه کوي خو تک پوهه مالو یې پرې خو چې پرې نه خو د پرې نو چې یو ځل دې لاس تراره بیا دې شکل نشي بدل نو دا ګوره جومات کې تړل یو ستنې ګورې دا او د نبی علیه السلام دا یو معجزه شوه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم او دې نه دا معلومه شوه چې څنګه په سارانو کې بعض انسانان د پیغمبر مبارک دشمنان دي دا سره کې په جناتو کې مسلمانان کا ومن القاسطون وڅنګه دی لکه منا المسلمون ومنا القاسطون منا المسلمون ومنا القاسطون اما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا دور بسې اختصار چې کله سړی مسلمان شي بس یو سړی مسلمان شو د باندې غسل واجب دی او کنه دی لکه بس مخکې اوس تاسو دلته کې بعض افغانان امتحان کمې لیډر دی هغه امتحان ده لږ ما ته متوجه شي خیر دی په بازار علاقه یې ما حاصل دا دی چې دا نیت د چا په نسبت غسل کې فرض دی د امام شافعي او د امام احمد ابن حنبل پلی دا څه ده کنه د امام شافعي او د امام احمد ابن حنبل پلی او د امام مالک پلی دی مونږ نیت فرض نه ګرځو او درې واړه امامان نیت فرض ګرځي نو چې څوک وایي چې نیت فرض دی نو کافر که په حالت د کفر کې جنوب شوي نو د اهل د نیت نه دی نو دا غسل د کلا غسل دی نو چې دې کله مسلمان شي نو خامخا به غسل کوي زمونږ په نسبت باندې نیت شرط نه دی نو کدی جنوب شوی دی او په حالت د کفر کې د لمبلې دي نو هغه جنابت غسل یې صحیح شوی یو خدا مسله شو نو کدی جنوب زمونږ په نسبت او د غسل نه دی کړی او بل اتفاق په غسل شته دا کافر او کدی جنوب او د غسل کړی دا غي په نسبت بیا غسل شته او زمونږ په نسبت نشته بار کې خامخا سړي باندې جنابت راغلی نو د ائمه ثلاثه په نسبت غسل په فرض او واجب دی او زمون فرض غسل ور باندې فرض او واجب نه دي نو په کې دا تفصیل او دې اختصال اذا اسلم او په دې د ټول علماء اتفاق چې مسلمان شو نو مستحب دی چې غسل دی ورد الاسير اذن في المسجد انا كده مخکې او تیر شو نه او دوباره قلت صراحه ان كتاب ذکر کوي وقال شريح يأمر الغريب ان يحبس الى ساريه المسجد اخر دار الجمعه السنه كله طلع مطلب چې نو خلک ویل چې رسول کې بیا په دغه حضور نه بار کوي تور پسې شه او شريح علي سيف او د علي سيف نما چې ورته تاسو د حضرت عمر د زمانه نه قاضي روان نو دا صحابه په مخکې د اعمال کړی دي قال حدثنا قال حدثني سعيد بن ابي سعيد عن محمد بن عمر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم فجاءت برجل من بني حنيفه يقال له ثم من يوصل تشوي دي ثم ابو الموتان ضربته في ذلك من سواء المسجد فخرج اليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال اعتقد ما تنظر الى نفس بريء من المسجد النبي عليه السلام حكم نقول كولا محمول بالاستحباب باندې اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله قالوا سمعنا في المسجد في المسجد للمرضى وغير تقدت بزق درش هذا هو للمرضى جمع د مریض دی
وغیره نو خیمه د مریض د پاره جمعات کې ټیک ده که جمعات کې یو سړی مریض دی او د اعتکاف دی څوک پکې پاتې کېدی شي لیکن دلته به زه مسجد نه کومه حصه واخلم هغه غیر مختصر صلات بس مطلب به ختم شي ها دا غتیر شوی دی کتاب المغازی کې ډېر زخمی شوی اکحل هغه د مټ راک دی زراع د میاس کې کوم راک دی غټ راک دی فضرب النبي صلى الله عليه وسلم خيمة في المسجد ليعوده من قريب نقول يروهم دي خيمه ولا لا فجمعات كبلا خيمه ولا بنو غفار ها قال فتوكا وفي المسجد خيمة من غفير بني غفار فلم يروا دي بنو غفار ولا لا إلا الدم والأغيبين إلى أبدا ويتر طرف خيمه الساعة فقالوا أواجك الساعة خيمه ويا أهل الخيمة ما هذا الذي يأتينا من قبلكم سعد يغدو يسيل جرحه دما فمات منها او د سوال کړو کړی یادی کنه په خدای کې د قریش نور جنگ پاتې بیا نه جوړ غني پاتې نو بلدان سبب کما شو روا دا دی ګور جمعات کې خیمه ها دا یو علت توجه جمعات ته داخلو لچې چې وخت په پاتې او مولانا صاحب لکه ته متوجه چې د مسجد نه کومه حصہ واخله بس هغه اشکال به ختم شي نو دې عام تم داخلو شي ها موږ څنګه داخلو چې کل چې پات وي نه وقال النبي صلى الله عليه وسلم على بعيره شابه وبه قال حدثنا ابو بكر بن يوسف قال اخبرنا عن محمد بن عبد الرحمن بن يوم عن عروه بن زبير عن زينب بنت ابي سلمه عن ام سلمه رضي الله عنها وعن قال جاءوا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الزكاه لتوفي ولا الناس وان كانوا ذات قدرها شاتنا شابه رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اذا جاء بيت يوم الاسبوع وكتاب مسطور باب ترجمة الباب مشتا نور وجه نويري لو بكيرما باب المكس في المسجد بعد الصلاة باب المكس في المسجد بعد الصلاة مناسبة تمشي ها وسند أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يوسف بن حذير وعباد بن بشر خرج روة من عند النبي صلى الله عليه وسلم او دا مولانا سوي دا بل روایت کې راځي چې خلق منذ کټول لال دی وسره پاتې شو بتاخه مناسبت من عند النبي من الصلاه نه ده الله اکبر کویږي من الصلاه نه ده چې مانځه په فورا او دي من عند النبي معلومیږي دا چې د مانځه نه پس عليه السلام سره ایثار دا مناسبت د باب د بل روایت کې شته او عباد ابن بشر ګمان کوم چې دوی مسلمان نو دي او فریات مسلمات شپوا ما څه تر شو يرى ومعهما مثل المصباحين يضيئان بين ايديهما دا كونتون رانات بلا یو کس دا کونتین مثل المزاک بسرین رانات بلا دا یو کرامت شو رضی صحابه فلما استلقا یو په یو لاره شو بل په بل لاره خپل کور ته تلل نو مراول خو د یو د هغې نه رڼا حتی دواړو ته لاره راوه یا افترقا نسوار مع كل واحد منهما واحد هر یو کس سره ځان له رڼا شوه حتی اته اهلک د صحابه وی من خبر سے معلوم شو د فضیلت سے معلوم مکه په واسطه سے معلوم شو بس په کوم ولا سے اسیر غریب یربط اسیر کا در ثبت تو حدیث سے ثابت ہوا لیکن غریب ما ہوئے کہ غریب کا قیاس کا تھا غریب کا شرح کا غیر معلوم ہے کہ خدا پہ قیاس کا جی حضرت کتنے پورے میں بھیجے